سلام له خورشید تر دې مهاله وروستي خبرونو ته ښه راغلاست. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال په قطر کې طالبانو له استازو سره لیده کاته کړي دي. وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې راپور ورکړی چې میرمن ویلز د طالبانو د سیاسي کمیسیون له غړو سره په لیدنه کې د سولې د احتمالي خبرو په اړه بحث کړی دی. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت او طالبانو لا تر اوسه په دې اړه په رسمي توګه څه نه دي ویلي. د بادغیس د قلعه نو سب سټیشن پرانیسته د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د همکارۍ یوه بیلګه ده. دغه مطلب ولسمشر غني د ترکمنستان له انرژۍ وزیر پورچیکوف چاري مراد سره په کتنه کې چې د قلعه نو سب سټیشن د پرانیستې په مراسمو کې ګډون کړی او څرګند کړی او زیاته کړه چې افغانستان له منځنۍ اسیا سویلي اسیا هیوادونو ته د انرژۍ د لیږد وړتیا لري. ښاغلي غني همداراز په ډاګه کړه چې د مالیې د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیران د افغانستان د برېښنا شرکت مشر او د مشترک المنافع هیوادونو په چارو کې د نوموړي استازي صلاحیت لري چې د انرژۍ د لیږد او اړوندو مسایلو په اړه له ترکمنستان سره خبرې وکړي. د ننګرهار ګمرک له بار وړونکو موټرو باج اخلي. یو شمېر موټر چلوونکي ادعا کوي چې د یاد ګمرک پولیس هم له دوی باج اخلي، خو د ننګرهار ګمرک مسؤلین بیا دغه تورونه بې بنسټه بولي. بلخوا یو شمېر خبریالان چې سیمې ته د راپور جوړونې لپاره تللي وو د ننګرهار د سرحدي پولیسو د ناسم چلند له امله سر ټکوي. په کابل کې د فرهنګ پالو او د افغانستان، پاکستان او تاجکستان د سولې سفیرانو په شتون کې د سولې او سیمه ییزې همپالنې غونډه جوړه شوه. په دې ناسته کې د پاکستان او تاجکستان فرهنګ پال وایي د دغو درې واړو هیوادونو ترمنځ فرهنګي پراختیا د همپالنې او په افغانستان کې د سولې د سیمه ییزو هلو ځلو د لا چټکۍ لامل کیږي. د ټاکنو کمیسیون په تېرو دریو میاشتو کې د اساسي قانون او ټاکنو قانون 18 برخې نقض کړي دي. د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ څېړنه د دې ښودنه کوي چې د ټاکنو کمیسیون د ټاکنیزو حوزو په کوچني کولو، د رای ورکړې مرکزونو د انډول او د کارکوونکو په ګمارنه کې له قانون نه سرغړونه کړې ده. او ولسمشر غني بادغیس ته د خپل سفر په لومړۍ ورځ تېر مازدیګر د دغه ولایت له یو شمېر ښځو سره په کتنه کې ویل چې په دولتي ادارو کې د ښځو ونډه زیاتیږي. دغو میرمنو په دولتي ادارو کې د ښځو د ونډې زیاتولو او په ځانګړې توګه په محاکمو کې د ښځو قاضیانو او څارنوالانو د زیاتېدو او ښځو ته د اقتصادي او سوداګریزو فرصتونو جوړولو په اړه خپلې ستونزې او وړاندیزونه له ولسمشر سره شریکې کړې. ښاغلي غني بادغیس والي ته لارښوونه وکړه چې د ادارو د بستونو لپاره د ښځو د ګډون په خاطر رقابتي زمینه برابره کړي او په محاکمو کې د ښځو کمښت ته په اشارې وویل اساسي ستونزه په مرکز کې د ښځینه څارنوالانو او قاضیانو خدمتي کېدو کې وه. اوس دا ستونزه حل شوې او دمګړی د سیمې د ښځینه قاضیانو او څارنوالانو په ګمارنه کې نرمښت ښیي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.